رب دی اجر ورکړي دعوتي ځوانان خاوند حقوق په خپل خزه باندې نن درې مهیسه ده د دې چې د خاوند کوم حقوق دي په خزه باندې چې الله تبارک وتعالى قران کریم کې ذکر کړی دي او حدیثو کې زموږ ستاسو خوږ نبی صلی الله علیه وسلم دا به بیان کړی دي او د دې بیانولو کې اصل کې زمونږه غرض د دې خپل خويندو تربيت دی او اصلاح ده خاص کر هغه زنانه چې هغه علامک د خاوندانو په نافرمانی کې واقع دي او د خاوندانو نافرمانی دا د جهنم ټیکټ دی او د الله او د هغه نبی فرمایلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه زنانه ته ویلي و اتدی د خپل خاوند سره څنګه ستاره ویا غي سره څنګه ده هغه ته ی د الله نبی زه د خپل خاوند په خدمت کې دون کوتاهیم نکوم مگر اله چې زه د یو کار نه عاجز شم نو زاغي ته عذر پیش کوم چې هدي کار مې وس نه کیږي یا نن ډیر ستړې ما یا بیمار یم نو عذر ته پیش کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل وی خیال کوه ای زنانا دا خاوند چې کوم دی داستا جهنمم دی او داستا جنتم دی فإنما هو جنتك ونارك دی خاوند ته سیمه ګور چې دا یو سړی دی بس خالی نه او دی کور ته وزیو نه نوزی نه داستا جنتم دی او داستا جهنمم دی مطلب دی دا دی کده د رضا دی حاصله کړو دی خوشاله وساتلو نو پوه شې چې ته جنتی زنه نه او کدا خاوند دی خفه کړو د دې په نافرمانی کې واقع شولې نو پویا شچته د اور او د جهنم ولا خزه والعياذ بالله دومره انتهایی تاکید نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی او دا کومه ایتونه چې ماول استاد کې ان شاء الله تعالی رستو د الله په توفیق ز خبره کوم هغه زنانه چې هغه بد اخلاق دي او دا مثلا نن سبا ډیر زیات عام شوی دي کورونه کې دا پریشانې نه دي مال دولت به خډيري کاروبار به خپله ترقی کوي رواني دي کور ته به مالونه را رواني او اخلاق ته رخصتيږي آداب ته رخصتيږي د کور نه دا څومره د افسوس خبره ده په دې مال او په دې دولت به سړی سو کې به دي کوم سکون نه وي سو پورې چې د کور د افراد په زړه کې سکون نه وي نو په دې بنا باندې د دې آداب او لحاظ هغه ډیر زیات ضروری دي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی یو روایت کې راځي وې دا نکاح چې وسړې وکی د سره د نیم دین محفوظ شي یعنی د دې کور والا د وجه نستا نیم دین محفوظ کیږي او په دې باقی نیم دین کې د الله نه وېریږي تقوا ځان کرا پیدا کده ګنا نه ځان ساته خوستا نیم دین د دې زنانه د وجه نه محفوظ دی و دې کې زنانه تم یو اشاره ده یو ډیر خستر تربیت خبره ده چې د الله نبی دی زنانه ته د خودل غواړي چې تم ځان د دې لایق کا چې ستا د لاس ستا د خاوند دین محفوظ شي د زنانه چې د خاوند ایمان او د دین د حفاظت ډیر لوی سبب ده د زنانه کچرته خيار ده تابعدار ده د خاوند خاوند ډیر ګناونه نه الله وساتي بس خپل خزي ته توجه ده ځکه هغه هر وخت دې خبره مانی کور ته چرشه خوشاله ده نو داغه بار غلطه توجه او ګناونو طرف ته توجه نزی او کما خزه چې قمقلی او د ځان نه بد اخلاق جوړ کی خپل دین هم تبا کو او دې سره د خاوند دین هم تبا کړو ځکه د خاوند دې ته توجه نه هغه به بار ګرځي په نورو غلطو مجلسونو پسې پردمو پسې ګرځي به حیا خزو پسې ګرځي کله چې ګوري نعوذ بالله دی جړاګانو په مجلس کې ناشته الکه ته واده ولای تاسو دا خون کې چې سپکو سپکو زینو کې کینی ستا خو الله د ایمان حفاظت کړی د خزه د وجه نه او ته دون سپکو زینو کې ناشته ته په دې باندې خخکاری نو دی وجه نه زنانه لدا پکار د چې د خپل خاوند د دین او د ایمان د حفاظت سبب وګرځي دا زنانه چې الله رب العالمین د دې د وجه نه د خاوند حفاظت وکړي چې هغه چرت ګناونو طرف ته مایل نشي او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی چې د خاوند کوم خاص حق دی چې د زنانه خپل خواهش پوره کوي په دې کې د زنانه چې کل عذر نشته رکاوټ دی نه جوړي او انکار دی ته نه کوي
د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی و زکه دا کبیره گناه ده چې زنانه تاسو عذر نشته ده سمساله نشته ده یا کوم ماهواری حالت چې پیرازی غ نشته او دی باوجود اسی به صد خاون نه انکار کوي. د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی اذا دع الرجل زوجته لحاجته فلتاته کله چې یو سړی خپل خزی ته د خپل حاجت لپاره आवाज وکړي راوي غواړي د زنانه دی ولراش و ان كانت علی التنور اگر کدا زنانه په تنور باندې ولاړه ده او ډوډۍ پخی لکه دا حدیث مې درته تیر خطبه په اخره کې ویل چې په داسې وخت کې بالکل دا ډوډۍ سوځيږي کدا زنانه خودي خوش بی فکر شي. خو بیا هم د الله نبی فرمایي چې په کچن کې پخلی ته ولاړه او په تنور باندې ډوډۍ پخی او بل طرف ته د خاوند اواز تا ته وشو نو ته د خاوند د اواز اجابت وکړه او په منډه باندې ورشه د هغې د خدمت لپاره حاضره شه چې هغه تا نه کوم خدمت غواړي هغه وکړه. دغرنګه حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو اذا دع الرجل امراته الى فراشه کله چې یو سړی د خپل بیبي خپل بسترې ته راوغواړي فابت او د انکار وکړي اسې بیس فبات غضبانا پدې خاون باندې ودا شپه تیر شي په داسې حال کې چې دی غصې او پدې زړه کې خفګانی دی خپل خزینه لعنتها الملائکه حتى تصبح پدې خزه باندې به ملائک لعنت وي تر دې پورې چې سبا شي ټول شپه دا خزه ملعونه وګرځي د الله په لعنتونو ککړې شي او الله ملائک مقرر کړی دی داسې بد اخلاق او نافرمانو زنانو د پاره هغه ملائک ته الله حکم کوي چتا سپدی زنانو باندې لعنتونه وای. عجیب خبره ده د الله رب العالمین د لعنت سره ځان مخامخ کی د دې وجه نه چې دا خاوند د دین محفوظ کیده دا غ حیا محفوظ کیده د دې د وجه نه دی ور لا سهولت برابر نه کړلو. او دا رنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم بل روایت کې فرمایي وای قسم وکړو د الله نبی صحیح مسلم روایت کې راځي والذی نفسی بیده پا اغا اللہ می دی قسمی چه زمان نفس داغا پلاس کرده ما من رجولین نشتا یو سرده یدعو امرأته الى فراشه چه دا دعوت ورکی خپلی بی بلا خپلی بیستره تربتا او دا زنانه را ولگی فتقبا علیه دان دی خاون انکارو کی او دا خبرو لرد کی الا کان الذی فی السماء ساخطا علیها مگر اغه ذات چې په اسمان کې دی چې رب العالمین دی فوق العرش څنګه چې دا غد شان سره لایق ده اغه ذات دی زنانه ته غوسه شي رب العالمین قهر ځان ته دا زنانه متوجي کی. نو دینه دی حدیث کې بل فائدہ دا شو چې د خاوند غوسه او د خاوند قهر ځان ته متوجي کول د الله قهر ځان ته متوجي کول دی والعياذ بالله چکله دا خاون غصه شو الله رب العالمین دی زنانه تخپل غصه متوجی کې پدی خبره د الله نبی قسم کوي زما دی په هغه الله قسمی چې زما نفس دا غلاس کې دی چې دی خزی ته الله غصه شو او الله ته په قهر باندې ګوري. او بل روایت کې راځي دی منز نه قبليږي چې کما دا خاون نا فرمانه دا منز چې وم کې د دې سر نه یو لیش بره نزي دا منز کني ک اعمال برزي د قبولیت یو مقام دی غي ترسي خود دې زنانه الله منظم نه قبلې دې سر نه یو لیش بره د مونز دې نزی ولی زکه د دې نه خاوند ناراضه ده دا د خاوند نه فرمانه ده وې دا الله به سوکور دې ته غصه حتا يرضى عنها تر دې پورې چې دا خاوند تبیر تر رضا شي او خوشاله شي دا خزه بر ازید خاوند نه معافي وغوړي خدمت به وکي او بیا به د سی او رویې اختیار کړي دا خاوند تبیر ته خوشاله شي سوکور چې دا خاوند ته نه دې رضا شوي الله تبارک وتعالى ام تن رضا کیږي. او دا ډیر دی یری حدیث دی دا اغه زنانو د پاره او دا اغه مسلمانانو خويند د پاره چې اغه ته د خاوند د حق سره ګب غونته کی ښکاری دا ته ټوکی ټقال ښکاری حالانکه دا ګب او ټوکی ټقال نه دی. او دا رنګ بل حدیث کې دا الله نبی صلی الله علیه وسلم بل حق ذکر کړی ډیر ناشنا تر دې پوري چې دا زنانه د خاوند اجازه نه بغیر نفلی روزه نشینی ولې عجیب. او کده شپه په تهجد دا ولاړه ده تهجد خسته عبادت ده کنه دی ډیر مزیدار عبادت دی الله ته پسړه ډیر نزدې کیږي بنده خدای د شپه تهجد کوي یو طرف ته تهجد دی تهجد نفل دی که فرض دی ها نفل دی او د خاوند دی طاعت نفل لیک فرض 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 او چت عمل لیک نفل او په دې وخت کې دا په تهجد د شپه ولاړه ده
او خاوند ته وای چې زما خواله راشه ادوی چې پرې د خپل کار کوه زه تهجد کوم نه دې ته به دې تهجد وي سجر نه ملاویږي ځکه د الله نبی فرمایي دا موز دی او لیش بره نه خیږي خاوند د هغې طاعت په تا فرض دی او دا تهجد نفل لي او ته دونه قمقله چې دا نفل تا ته دې وخت کې بزرګي ښکاره شوله دا هغه د ځان نه جوړه شوې بزرګي دی ته وایي بې علمه عبادت کوونکی چې ادسي یا بې علمه بزرګي دی خلک وایي که نه بې علمه شیخي وایي سړی څنګه کوي کله کله کوپر سه مخامخ کي نه دا هغه بې علمه شیخي ده د دې خیال دا دی ګینې زه به په دې نفل الله ته نږدې شم حال دا دی چې الله د دې نه په دې رضا کیږي چې دا دې وخت کې د خاوند حق ادا کړي ځکه د هغه حق ادا کول فرض دي او که دا نفل وکړي او د خاوند دا خبره ونه مني نو دا نفل یې قبلیږي نو عجیب خبره دا ده او دغهرنګه نفلي روژه چې کله دا نیسي دا به د خاوند نه تپوس کوي کله چې خاوند په کور کې دی نو هغه په سفر دی او نشته کور کې بیا ټیک ده بیا دې نیسي نفلي روژې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی وو ولا يحل للمراه ان تصوم وزوجها شاهد الا باذنه حلال ندی دی یو زنانه د پاره یو ټکو ته وګوره د الله د نبی دی الفاظ وته په زنانه دا کار حلال ندی منه دا کار په حرام دی چې دا دی روجه ونیسي او حال دار چې خاوند دی په کور کې حاضر دی ځکه کې دی شي چې د خاوند ته جد پیدا شي او خاص کر چې فتنو دور یو د الله نبی دا فرمایلی چې چرته بهر ستا نظر غلط استعمال شي او شیطان تا ته وسوسه د ګناه دروازه فورا اعوذ بالله ويزر کور تلاړ شو تاسو را په کور کې خپل هغه بيبيشته چې د حاجت تی پوره کولای شي الله تعالی حلال لار در کړی دا یو جایز مقدر کړی دا په حرام زینو کې چې کوم دې ټونګي مواه نو کې دې شي دې سړی دې خپل بيبي ته حاجت راش ځکه د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دې حلال ندي چې خاوند دې په کور دی او دا د ځان نه روجه نیسی نفلي فرضي کې خود خاوند نه تپوس مپوس نشته خو فرض دا خو بنيسي دا د نفلی روجی خبره کوي د الله نبی خاوند ته وایي چې راځه سبا روجه شمستا اجازه دی به و تا خو چې ټیک ته اجازه چې هغه ذهني تور هغه تیاری چې او زما کور ولا روجه ده او کاغه ته وایي چې نه نبی به نه نیسي دا اختیار هم ګوره د الله پیغمبر خاوند له ورکړي چې په دې کې به امتدا زنانه ته پوسي الا باذنه مگر د خاوند په اجازه به ته نفلی روجه نیسي